ریکا سارا ڈاکٹر لو ورغلی ما کنا اگر ال ٹیسٹ کو ما تو شکیل ام لا تیر دی مروڑ خوش تے اوری او گوڈیم دی خوش کی دی روڑ وی نلی دی بی خی کار نہ کئی کنا ما تے جس تر گو نظر میں منی شوی دار کیل شم کمیرے نو تاریخ ما چر تپ کتاب کیو گا تو کنا نو ما تا پتو لگے رے چرو دادا مومندان خیراتونه چ ما پری خری کنا ما را خور از مخ کیرو زور پسیم تاریخ اغه مومندان خیراتونه بوش ملک الات خراب دی اغه خیراتونه منه کی تاریخ کنه خیلی کړي و هروره اغه پسر باندې بیا غ سپین سپین دغه ګرځي دا غي خو غه خړه خوروا کوي سپینه کنه اورې به لال کړي وروره ولا پکې بیا وازو کوي و یې ځان پکې ماته کوي ولا ای میسی د مومندان خیراتونه هر سترګو نظر من تلې تاریخ ته ته پته نشه کنه سترګو نظر مې تلې کلشیم کمیرې او ما ته اندازو لګې کلشیم ټول د مومندانو خیراتونو کې لري تاریکه وګوره ته خو کوټې په سرو ده کېږي.